یوشمر ګوندونه او سیاسي بهیرونه حکومت د سولې د خبرو په اړه د سیاسي مشرانو ده ده تر هوته په پیبامۍ توره نوي د ګوندونو د طالبانو حکومت سیاسي ګوندونو او مدني ټولنو ترمنځ پر خبرو چنګار کوي او یان طالبان حاضر دي له سیاسي مشرانو سره د سولې خبري اترې تر سره کړي په ورته وخت یوشمر په خاني چرواکي حمله حکومت غوړي چې د سولې بهیر دي له سیاسي مشرانو سره په ګډه پر مخ یوسی خو بلخو یوشمر هیوادونه په دی اړه چې د طالبانو په بیوسل کېول او د تریونی ملسیز لا سره وډنو پر خوندیتوب چنګار نه دي پدې برخې کې اندیشنه سرګندوی د غندښنې پرداسې محاله پورته کیږي چې د سولې خبرو د پرمخ بهولو لپاره د حکومت لخوا د یولس کسیس پلاوي ګمارل له سختو خبرګونونو سره مخامخ شوی دی سلام وخت په خیر ځنهامت روانم او تاسو ته د تو دې خبري د خبرونه دونکې اس موږ نن نه باسم هم د موضوع ته ځنګړې سوې په باس کرا سر مېل ماندی د ولس جرګي غړی انجنیر زکیریا زکریا, زکریا سیاسي فعال سید قریب الله سعادت د فراده ولایتي شورا د دفتر د د وصولي د ولایتي دفتر مرستیا له شګل حق دوست او د سیاسي چارو شونون کې ډاکټر طوفان وزیری عامز مرشد پخپرونه کی مل مان دی تاسو سره خلاصویم ساده سه په بل بل تاسو کو تاسو په نظر باندې په افغانستان کې د سولې د بهیر د پرمختګ لپاره ولسمشر څوره جوړان دی البته له سیاسي مشرانو سره جلال جلالي دني تر سره کړل ول سیاسي بهیرون او سیاسي جریون اوس وای چی ولسمشر د سولې په برخه کې دوی توخت نه دی ور کړی او هغه ترې خپلانون چې دوی د سولې په برخه کې درلودل درلودل هغه ډیر بی پام نه ول سوي دی ول حکومت د برخه کې هڅه نه تر سره کوي بلوی وبخون کې خدای په نامه تاسو ته تاسو لیدونکو او ريدونکو ته سلام ورند کوم شهیدانو پاک روح ته دعا کوم او د افغانستان خلکو چې اوس په دی وازیا ته په دی سي اسات کې چې هر ورځ د میزونه دایریي او د تکراری خبرې او ری دوی ته الله راخونه او سلام ورو چې دوی د مونږ بحثونه چې تکراری دی دای تهمل وکي او د دوی قنات ور وګرځي افغانستان دا دولت د دا ملت له خونه چکم صلاتونه ورتوار کړشه او سیاسي عذاب په انتخاباتي کې ګډون وکه هغه ټول مسایل مرحله په مرحله د ولوسه تطبیق کړي دي او په خپل ځان باندې منلې دي اته زحمت او مشکلات و او دا ناخواله چې مونږ اوس جریان لري په د ټولو مسایله باندې دا ولوس مظلوم ولوس بیچاره ولوس هغه ولوس چې د سالوي کاله تحملي جنگ جنگ تحمل کړی دی خپل ځان باندې منړې ا ما متاسفه نه سياسي چارواکي د مونږه د دولت مشران دومره مسایل په نظر کې ننیسي نی چې د مونږ فرصتونه نه دريږي دا فرصتونه د مونږ د وخت د لاس نزی او دا کوم پښین یادونه چې کی یا کوم طرح وړندکي کی یا کوم مسایل په نظر کې نول کیږي بیا د دې هغه اډینډا یا طرح برنامه جوړ شي چې عملی باندې پیدا کی بلکې سیاسی عذاب یا اساس ګوندونه کوم برنامه یا پلان لري چې چی... عذاب هم د دي چې سیاسی عذاب وړاندې کړي چې رسې مونږ تاسو دغه مخاور مناور هغه کسان چې ظرفیت اهلیت شخصیت توانایي استدلال لري او کولای شي چې یو مجلس کړاله یو ان څرتلار چې خبره وکي عام ورانديزو لري عام طرحول لري عملي عملي بنه پیدا کی ز... دغه لپاره علی... دا, دا وړاندیزونه کړي او موږ متاسفانه د رئیس جمهور کوما حلقې تشاوخه کړي شاید رئیس جمهور ته د نظریه ورکي دا کاسان چې ور دسانین لریښوی دی بعد بیا دسانې دران نشي اما د افغانستان خلک د سیاسي عذاب سیاسی کسان چې دلته ماتره شي دی د افغانانستان په سرنويش کې مسله دی پودي پودي مسایل باندې د دې سر خلاص خپل ساده چې خپل خلک د افغانانستان ولسمه د سیاسی عذاب په تکلیف دی یا پازاب دوی نه معنی ما دوی وایي چې دوی د ولسمه ناتړ د ځان پرشتین ډول باندې مرز لري او همدغه عذاب چې په هر څکه مداخله کوي دوی د خلک ګملاتار د ځان سره لري او کنه خو ګوره کا سیاسی عذاب نه پ یو ټوله نه کې نو دا ټولنه څه معنی لري مګ تاسو ویل چې جامې مدني جامې مدني یو وړو کې ټوله نه دي پنځه کاسه لاس کاسه شل کاسه دیرس کاسه سالوي کاسه هم سیاسی عذاب په دې معنا دي چې تقریبا څکام تا د شل ولایت نه ډیر الټه نمائندگی لري دفتر لري الټه خلکو سره رابطه لري bale کوم دغه سګون موجود کوم داسياسي موجود په شل ولایتونو کې د فعالیتونو ولاغه اغه شپږ در اسونه چې راجستر شوی دی اغه ټوله وزارت عدلیه د اغه دفترونه کنټرول کوي لیدلې دي اغه کوم کسان چې و ما تر دي عذاب لري مشران دي د سیاسي رهبرانو ځان بولی هغه دغه کسان ندي وس موږ تاسو په همدې مسایل بندباس کوو چې سیاسي عذاب مشکلات سیاسي عذاب څه مشکل پیدا کړي سیاسي عذاب څه صلاحت لري سیاسي عذاب په پا پارلمان کې غړ لري په د سیاسي عذاب په نامه چې دوی دولت چالش مواجک هټول مستقل اشخاص دي سیاسي عذاب باندې لګ مثلا تمایل لري اما سیاسي عذاب په اوسنې شرایط کې په ټوله نه کې بیا نقش ولري اغي نظر يات په نظر كون ولشي او دولت د اغونه غټه پورتي کې په دې باندې اوس باور نه لري چې دا خبره مونږ کوار کله کله دا خبره کو ته کرري ډير زياد مان نه بيرته راګرځه ډاکټر صاحب تاسو په نظر باندې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځنګړی استاذ چې دلته راغلي په جلا جلا ډول باندې د سیاسي عذاب او مشران سره لدین ترڅک امه حکومت هم د لدین تر سره کولې د حکومت له لوري هغه مشورې سیاسي عذاب ته سولې په برخې کې لري هغه ډیر بې پامه نيول کېږي او بې پامه شاته غرزولسوي دي ولي حکومت د برخې کې خاص نه تر سره کیږي تر څو په ګډه باندې دغه سيوي جماره منسي کې د سولې په برخې کې د هم دغه سیاسي عذاب او ځخې دوی په ګډه بلخره د سولې لپاره مخته ګل په راځي تر سره کړي مننه روان ستاسو قدر مونږ نه من وته ده ټول نیوز ټولو لیدونکو او ورډونکو ته نیک هيله ته ودا سلامونه وران کوم وعلیک یو برخه تاسې د خلخات د لیدونکو ته مثلا مطرح کړل د ولسمشر او د سیاسي ګوندونو درې مهم اډخونه چې هغه د آوسان د اساسي قانون په چوکاټ کې ژوند کی او هغه پر ځان منلې دي او خلخات بیا د امریکای متحداله له د بهرنوي چارو خاص دا دا <coughs> او خاص استازي د وایستان د سولې په برخه کې شې خلیزات له ټولو سره ولیدل او هغه د قطر دفتر کې چې طالب چارواکو د هغه د استاز خوروستي د سیاسي ګوندونو مطرح شخصیتون سلډین کتنی وکړل همي د جاري سره ډاکټر دا صاحب عبد الله بلا سره همي ولسمشر ډاکټر صاحب شفغني سره لیدنی وکړل هغه خپل مواد د دې ځخواخ سره ولس مشرح حمله سیاسي ګوندونو سره ناسيد لودي مشوريه د لودلې او اغه دغه مشوريه پر اساس باندې یو مشوريتي بورډ چې مستقيمانه له طالبان سره د امریکي متحده ایالاتو په ابتکار باندې او د افغانستان په مالکیت باندې خبري وکړي دغه لپاره یو مشوريتي بورډ وټاکی اوس پات سول د سیاسي ګوندونو برخه سياسي ګوندونه اولن په افغانستان کې سياسي ګوندونه د قومي کمیشنکاری پر اساس بنیراماستي ودی او دوی خپل قومونو ته خدمت نه دي کړی دوی په هغه کې خپل په کورنی پرداګون محدود کړی دي او دوی په خپل ګوند کې اولن دوی پر ټاکونو باندې او پر سولې باندې باور نه لري دوی په خپل ګوند کې اولن سولې نس کولې یو ګوند انشاپ کړی دی اوغه ان شاب یو یو اوڅان کې ناصيب بل په بلی خو کې ناصيب یا په ګون کې بیا ان شو ابو نرامز په غوي دلکي کې بیا ډله شې انشاب دي د ګون مشر یو فکر کې د کورونې په شمول باندي <تصف> اغه خپل کورونې ته خپل زمونه ته تباروز ورکړي لاندې صفوفې چدي د خپل ګون سره په یو ډول په په جګړه کې دي نو د دا داسي سیاسي او سیاسي ګوندونو چدي ووازي ل کورونې او ځان لپاره فکر کې اغه د افغانستان لپاره ولن تره نه لري <تسكت> لاري لاري او که بیا تر حوال لري اغه ته جمن دی اغه ته تعهد نه لري نو ما دوی وای چې د برخه کې تر حمله لري پلانونه لري دغه دا خبره کړه چې وسلوال Taliban حاضر دي چې له دوی سره خبرې ترسره کوي بیا چې دوی برنامه او طرحونه لري Taliban بیا څنګه ځریږي چې دوی څه کوي دا بحث ډیر بیا یو ډول د Taliban او تاکتیکی برخه ته راګرځي Taliban ما ته پدې کې خو او خړله پدې خاطر چې موش چې د نړیوال ټولنیز رامکارۍ له روز ستراتیژیک اړیکلو او د دې د تلتميشتې خو په دې خاطر میشتي چې तालिبا ته ځما سره ټاکنی نه مني تزما سره یو لوسواک نظام نه مني کته چیرې ولوسواک نظام د ماکات حکومت ورسټه ټاکونو تزما سره ولادت سي زمو امریکانت ضرورت نسته ز په دې کابل کې د امریکان په خلاف باندې ځاغ پورته کو زده بهرنیان پرزید باینده تر جاکورت کوم ته ټاکنی ومنه په حاصل کې په قاعده کې طالب ته ټاکنی ومنه یو لس واک نظام ته ومنه زه درته وایم چې د امریکان پر خلاف ان دی پدی کابل کې دغه مرکزی خلک ټوله د دوی په مقابل کې کی راپورته کیږي او د امریکانو خرجانږي بل د د د سیاسي عذاب نه و کوم پردا باندې دغه سول برخه کې چې کوم روان پر مختګونه وس لدل کیږي د سول پلاوي د افغان حکومت لوري چې اکل کیږي چې وسوال طالبان سره بل اخر خبره تصرکی عذاب نه و کوم پر دی باندې چې ولي دی برخه کې دوی ترول نه دی ورکول سي په دغه پلاوي کې دوی ولاګډون نه لري د دوی یا به دوی خپل ټاکي یا به دوی ضمان ټاکي دوی تاغه وخت ترول ورکول کیږي وسو حکومتي مهم کسانچ په دې کې دی حکومت یې ورختی طالب بل اړخ دی اړخونه باید سرکشینی دا ځین خلک دا سی بحثونه کوي چې دی فکر کې چې دا کلیوالي لانجي دي چې دریمګردي سړې دي به طرفه خلک دي به طرفه خلک هیڅ واک نه لري به طرفه خلک طالب ته ورزي بیا د حکومت سره بغشینی بیا خبر اخی دا ګوره دا امکان لري چې به طرفه برخو ز سول شو را کوي د حکومتیار صاحب په مشري باندې ځب اسلامي ګن چکله اصله مساله کوله د سولې شورا واک نه درلودي ټول د امنیت شورا واکو لاغه ځایخه موږ ماتوشتواره د توافقنامه خپل د اسلامي سره چی سوي ایډیټ کړله په دې برخه کې موږ واک نه درلودي موږ به خالي ول چې دا شی ایډیټ کوي نو مرصله ټول د امنیت شورا یعنی د حکومت خبره او اوس هم حکومت او طالب بای سرکښې نه پدې مانست چې د امریکا متحده ایالات او او ملګری ملتونه یا نور هی مادو نه د دې زمينه مسايده کی خو به ښه خبره داد چې د سولي ته درسي دوله پاره یوازې د امریکایانو د نړیوال ټولنی وتل <سؤال> نه دی دلته د دوی د निजामي بلکې په طالبانو <سؤال> کې هم د عربو استل <سؤال> دی د پاکستانيانو استل دی د وزبکو جنگل استل دی د تاجکستان د جنگل استل دی د القائدي استل دی دوی د هم دغه خپل باه نیران و باسی دی منان ډاکټر سیبر ترګز هغه حق دوسته په نظر باندې تاسو رسول په بارخه کې هاش تر سره کوی د سول شورا غړي ياس د سول په بارخه کې د سیاسي عذاب او رول ته په کم نظر باندې ګوري په داسال کې چې دوی ګلا کوي او یو ډول شکایت کوي حکومت خچی په دې بارخه کې دوی ته واک نه دی کول سيادو دوی په دغه دو بهر کې ورګړسوي نه دي څومره مو سره کړی د دوی رول بسم الله الرحمن الرحیم لمړی تاسو ته تا بیا د استازي د ټلویزیون ټول له دنکته سلامونه وکړم زادة نمروز ولادت د سول کمیټې مڕستیاله او تقریبا یو کال کیږي چې زالدلته پوسټ راغلم ناس تلرو ولاړلرو غونډلرو خو زه فکر کوم چې د سول د پاره هغه کسان چې متظرر شوی دي هغه چې په بینابین کې د طالب او د دولت جوړ بل سوي دي کله دورو کسانو څخه د ډیری علومو څخه د ډر متنفزیو څخه د بورټ چې ولسم شر جوړي او دا خو ډیر سنیک کار دی دا خو ښه کار دی خو هغه متل دی وي چې د بل تروسیار مخبلونه خوښت زما پان سره ځکه زې عمر یمن د دې جګړو سره د دې بدبختي او سره من دي چې متظارره دي که زوی د مور امریکا میړه د مور امریکا کور د مور ورانیږي که ما شوم د مور یتیم دی خوځي مدني فعالان یمنان سوالګری شي ترشمیر تیری د متادان شي ترشمیر تیری د یتیمان په کوچو کې ترشمیر تیری خدغه عرب اچانه دلیدنه زه صرف وایم چې زباید په دې لوړ قدم کې راسم او هغه وایي چې زباید راسم دلته بعد هغه کسان چې خپل ګټي په نظر کې ندي نیولې هغه پاک په صداقت کار کړی دی ولو ک سیاسي عذابې ولو ک دولتي والاو کبه دیس بغړوي والاو کمدنی فعالوي دا هغه کسانو څخه چې دا بورډ جوړ سیسما په فکر سره دا بدیر شي bale usanius yasya zabat pa kam nazar ba nigori dui pa kam level ki qarar lari ay prishtin dol bandi agha edat chi dui kewi chi dui de ulasm na tar da zan sar lari aw da khwara aw gharib milat ملاثار کوي دا غوی په جګ باندې دوی جګړه پروت کوي پرشتین ډول باندې دغه زده چې بلخره دوی د دو سولې په برخې مهم ثابت سي یو څوک چې دښمن لري هغه د وستمل لري معلومدار دي چې عذاب سیاسي د ځان سره نفر لري د ځان سره ولس لري د ځان سره بخلق <applause> لري خود یو ور می دا تکرار کړه چې د بل تر اوسهار مخ پر لیوانی خوش دی کدا سی او بور جوړ سي چې دا ټول کسانو چې ادا کوي چې نن ز 16 غواړم د دې ټول کسانو یو یو نیمه دا وتا کال سي او دا یو بور جوړ سي چې په هغه کې نه عذاب ګلمنینه علما ګلمنینه مدني فعالین ګلمنوی او نه دولت ګلمنوی اوس د 200 نفر یو بور جوړ سوا دې چې دا, دا بور بدڅوک پدوه کې هغه کسان چې مطالعه کوي ري د نړۍ څلورو کسانو ما سي واچوي اصلا هغه جنگ نه دی لیدله دا غو اولاد محفوظ وي هغه ته پیرا داران ولاړ دي هغه په ډالرونه ما سن راخه هغه کسان چې هیڅ احساس نه کوي دای چې اولاد یې یا په ترکیي کې تحصیل کوي یا په امریکي کې تحصیل هغه هغه د کوڅې د سر په یتیم خبر لا نه دی دا کورنی خبر لا نه دی چې دلته یو ضعیف یو مظلوم یو جنگ زپل استه کنه استه بل <مدنس> وبیا هم هغه څه کسانم لروم <سؤال> چې پراس کېږي دغه ګټو ته په نظر کې نه دی کتلي نو زما په فکر سره دا چې کسان چې په ډیر لوړ اوچ کې قرار لري کا سیاسی <سؤال> <سؤال> ازاب <سؤال> دی به هم شرغس اغل او توس دلته کابل ته تاسو راغلی استه سوني په بارخه مده سنوی صلی دل دی چی خپل ولسته دی پیغام سره ولاړسی او دغه هلمندی راپورته سویل پرشتنډول باندې هم چې خالقوی بلاخره افغانستان دولت او وسله ول طالبان یو ډوغه جوړی ته سر رسید او و سېو پروګرام روان دی د ادوی ورځ مش په دغه پروګرام کې د سولې د اعلی شورا د خاصه موږ غواړو چې د راتلونکو اوربند په اړه باندې استراتیژی ولاړو یو لاس تراوړنه ولرو چې پکمو پکمو اصلونه باندې راتلونکې اور باندې موږ وکولې هم دولت ستړی دی هم طالب ستړی دی زموږ طالبان هم نور نه غوړي چې جنگ وکړي او زموږ ولې هم ستړی دی سول هغه غواړي درته چې کسين سره په دا یو ور باندې کې دغه نور نه خلقو تراله چې د کلونو کلونو نلیدلې دوستان سره یو ځای وو تر سترګي وشو کې ته دلی دوی اختر ترې تر و چترلاند تیر کای او افسوس دلته و چې مشرانه راغله صرف کشران راغله د دوی هم کارداسي او منګر د دوی حکمراني د یوې مرجې و ز موږ حکمراني د لسو مرجې و دلته <مدال> باید موزه یو داسه تر هاله <مدال> ورو چې اوس کار پرکو چې لمړی تر ټولو دوی باید یو تر هاله لري دوی باید مقامت ام داغه ام د دو سرکښينه هم د همسایگانو سره د گاونډیانو سره لولې لاس خو د گاونډیانو په دې ما بین نغواډی چې موزه تیسه سولي تورسی نغواډی چې موزه تیسه خپل اوبو تورسی نغواډی چې موزه تیسه یو راحت نفس وکړو که چې ته اشاره وس ول ډاکټر صاحب ول چې د سولي شرب اغه واخه چې کول باندې حکومت <متحدث> له حکومت سره د سولې هوکړه لاسلیکوله هغه وخت د واک سولې شورا نه درلودي د واک ټول ابنیات شورا سره او د واک تاسو پټیلې د واک چا سره د رښتیا هم د سولې شورا څخه واک استازي وو څنګه د سولې شورا مکمل واک نه ل پر دغه باندې موږ به بس روان دي چې مشتباید واک را کړی واک چانه ولای دي سول واک ویرنی ولای دي وا کو شاتنی ولایده بیره د چاسه د دې خاطر باندې چې اوس ټول بهرنی هوادونه راغلي دی او ټول وای موږ په افغانستان صلح غواړو ابل ورځ د امریکا پلاوی پراته تللی ویلو چې نور هیڅ بجنګ نوي تاسو نور قتل هم نوي نه تاسو نور مرګ هم نوي نه صلح راج ته امینیږي پرون دې بمبار کړی دی 12 نفر ازمج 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 از مشقمندان ارز مشفسران از مش ساتونکو شهیدان دي نو باور چې تر دې اندازې په پوري د بې نو لاړ سیستماتوي تنور جنگ نوینه ز سولحه در تراولم نو چې زما سولحه دغه پلاس کې د نوزما واکدل ته چیرې دي په دې اړه باید یو تره جوړ سي د هيواد د سولې اعلی شورا پکشي، مدني فعالین پکشي، هغه خلک چې بین کې سوځي هغه ولما متنفذین پکشي چې جنگی لیدل، هغه چا چې جنگ نه دی لیدل هغه صلحانه سره وستلای، هغه چا چې لیدل هغه چا چې څوک متظر را سوي، هغه څوک باید راوښتل سي یو بورډ جوړ سي او په دې کې خبري واسي مشران سرکچینی ترڅو چې ولار جوړ سي ودیته چې موږ اور بند ولرو ترڅو چې د تلار جوړې شي چې زموږ دغه د زړونو کینه او د فاصله خیره پاکه شي خ چڅو کې نه غواړي ډیر کسان موږ ته سي خپل پيواد کله رو چ خپل نه في په ځان کې ویني هغه نه غواړي سي سولهاراس ډیر زحممنه غلیک دوست بیرته ګورستاس انجنیر صاحب تاسو مشره اغلاست تاسو په نظر باندې سياسي ګوندونو ته د حکومت لوري واک نور کول د سول په برخه کې د دوه مشورو ته غوښتنېول څنګه ارزياب کوي یا پرشتین ډول باندې د دوه رول لري چې دغه سي موسر تمام س د سول په برخه کې چې خالګي غواړي هغه دات چې دوی لري چې دوی د خلکو پرهیمایته ځانسر لري لاته لري ځانسر لري بسم الله الرحمن الرحیم تاست جنابی دکتر سر آقای یقدوس سر او محترم ساده سر سلامونه او اترامات لیدن کو او لیدن که سلام و اترام کوم کم زمان پگمان باندی مشوری مشورتی بود یعنی خطر هد از آب سر باید مشوره وشی مدنی تولنی سر مشوره وشی پالمان سر مشوره وشی از افغانستان خلق استازی لری چی دیگه وکیل سایباندی، مگر حکومت اگر وکیل سایبان مشوره نکوی. بورد مشوره معنا داده چه واقعا باید مشوره پسی دوی تینگار ولری او مسلکی کسانو سر کسان چه واقعا ملی احساس لری در کاګل دی للي... او د فرانس له پوره فکر لري کوم پرلمانو ولکم ازابو سر حکومت مشوري وکي له دواړو څامل پرلمن څامل سياسي ازاب څو لسبه تکلیف دی ولس د دو دوه لپاره هیڅ څه پزړه هی کې نه لري چې یو یو ته اله بخشون کې ثابت سي سی. زب... سې د یعنی ملات سازور د هغه حکومت هغه پرلمن تشریح په خپل تا کې دا کسان خلک دغه ولست له ورینه تا کل شیویني او سه وګورو په نوښه د خبربانې فرض د چقله خدمتونه پر 15 اعلان شو چې لږ نه غلط نه ما کسان راغلی د <تصفح> کاپيسان نه ما کسان راغلی لغمانه تقریبا ما کسان راغلی کدا کسان په دغه نوخلې نووري د اخر تکرار تا کې داخله په شکل سره هم دغه پالمندان هم دغه ولست هم دغه کیفیت دی زمونږ دی سیاست او دی سیاست قدرت تبلور او تجسوم دغه شید چې ممتاز ګورو مګر پر شکل سره د خلکو استازي دي په لوماند کليگزیا تک مشوریکي قانون جوړوي نظارت کوي او دغه حق ورته قانون شوی دی بیا دوی رښتین دو دي بیا ولې حکومت دی برخه کې دوی ته احترام یا دوی ته درنوي باندې قائل نه دي یعنی دوستان زموږ مطلب باندې بس کول رښتاوي دوی باید حکومت واقعبینانه اراده ولري د مشوریکي اراده ولري یا کوم کسان چې واقعا کولای شي چې تغیر وري او لا خدغه سولہ باید تعریف شي جنگ باید تعریف شي سول 4 سره سول دا پاکستان د وګختنی سره یا د افغانستان دا او ساینی او د افغانستان د نجات لپاره ګوره دغه مسایل ترشی په سوریه کې لشکره بشار اسد دغه معزلت او مخامخ شو هغه بل شي د کسان سره سول نکوم ځکه چې دوی د سوری ګته نیويني نی. او د ګته لپاره پلان لري د دې خپل ولزه تخریب لا پاره د خو وطند تمامیت ترزيد تخریب لا پاره ملا تللی دی اوس ګره پاکستان په منځکه چې د افغانستان توریزم او د افغانستان مخالفین خاص کرکټر لري په نور دنیا کې یا ایدولوژیک تفاهم نه دی یا سیاسي تفاهم نه دی خلک را پاسیږي مخالفت کوي کله کله تا ترور کوي مثلا په کلمبیا کې په سریلانکا کې په تاجکستان کې په افغانستان کې د طالب او د ټوريزم کریټر خاص کریټر دی ځکه چې دوی د یو دولت له خوا سپانسر کیږي اوس نه یوه دولت بلکې سلوپینز دولت ورپسې دی چې دوی ته سپانسر لګي د سټی سره په داغه اسان میکانیزم او د رقم برجوره ور سره سول نه راضي او ګوره دا حرکت د سول شروکی کې زموږ په ضرر تماميږي طالب سي پهقدر کې کین ادو درې کسا نه پېښي 200 کیږي په کوم پاسپورت باندې سفر کوي او ددا چاډه سفر شرایط مصايده خلیزات زی ور سره کینی د زیانت او مرکز لري 아이صای ورته تاریخ ورکې او دتا 아이صای سره ټول دنیا ته وایي چې موږ غاسي مشخص تر نه او خلیزات رازی افغان دی دته زیګدلې دته لوښې وده کله يا مخالف تزي کلبول حساب تزي کلبول شخص کلبول شخص ریاست په اساس په نظر باندې حکومت ولې د عذاب او د امدغو تر هو تام دغو مشورو ته غوښتنې حکومت څو ویني تصویر لري ولې د حساب سره دغه تفاوته نیسره سره د تروریسم او د پاکستان تر historical stage نلري اول stage داو چې وایدا غملت دیمورالایز شي دغه ملات روحیه تضیف شي روحیه په ده شل باندې تضیف شو چې چه... د سیاسی رهبران و دوم ناراض ورور چې ناراض ناراض ورور ورته وای او عسکري جنگي خپل ور سر څوک نه جنگي د اول اولینه غلط او چې دا پلان پاکستانه خانه جوړ شي دوم د دېستابلیزیشن و چې د حکومت څنګه څنګه بې تبار کی فساد رشوت غلط طرح مخالفتونه سیاسی مخالفتونه اوزا بې تبار کړ او پرسه بوران را مسته شو اقتصادي بحران سياسي بحران اجتماعي بحران دغه غوري ورک طالب ده دغه بحران زيګي تجارتي ترانسپورتي لارې بندي اقتصاد له پاره بحران جوړي دغه غوښتنې چې 14 چې دغه بحران ولې سره پاره جوړه سياسي ګوندونو د قدر مآور کوا دغه بحران جوړي دغه تر څو نه راغلي دي دغه وطن ته او اخرین تر اسیدې نورماليزېشن دي چې دغه غوري شرایط نارمل کی سوق وای شرایط جلي نارمل کی پاکستان د تاریخ مساله د سولې مساله د خليزات تګ را تګ د قطار مساله چې په دغه هيله باندې په دغه پلمه باندې زموږ ول سترو واسي زموږ اصلي اصلي وسیلا اصلي اصلها مقاومت چې زموږ مقاومت تضيف شي پاکستان خپل ترې تورسيږي هغه وخت چې پاکستان بنگلاديش ته نه جلا شو هغه جغرافیه محدودې واري چې خپل جغرافیه ګټکی دا عم د انس سره مخالفت لري جغرافي مخالفت لري عمون سره جغرافي مخالفت لري لکه اني وقفي اورستو زكريا سي برترګزقدرمن لونکو لاندې واقفاله رو بهتره راګرسو بیا هم شرغلس مېرباني په لاندول باندې ا م انسان جغرافی اختلاف لري ا مون سره جغرافی اختلاف لري دا کسا چې جنگ کی نیابتي جنگ کی د پاکستان د جغرافی د وسات لپاره جنگ کی او مون خلکو سره بله زکري له کوم یو مهم ټکی اشاره وکړه بله د حکومت او سیاسي عذاب او مخالفت پرسبه نه دی جوړه باندې د سولي لپاره ګډه هڅه نسته سره کولای ګوره باید اعصاب تقدر ور کول شي ټکنالوژي حکومت د اوسلي چې کيم د غدي ولي حکومت دي ګوره نو څو سر تر سرکې يم د دوی مشورو ته پام نه کوي ګوره حکومت خود مشورتي بورډ جوړه کوي دا یعنی زمونه چې د څو کسان سر سره اغلی دي مشوره کوي څو سره اعصاب سره کلام او سره مدني ټولنه سره پارلماني کسانو سره کله مشوره نه کوي رښتیا مقصر حکومت دي اوس په پاکستان او د طالبانو تر ادا ده آمریکا سرکین دولت سرکین و یعنی افغانستان دولت باید طالب سر مخامخ دغه مشکل او معزل کی. کی یا افغانستان پس سازی تو امریکا د معزل الکی کی یا د پاکستان پس سازی تو د طالبان پس سازی پاکستان ایران یا روسیه دغه مساله حل کی باید. خو ګوره امریکا مون د اوسلا سره تماس نیسی امریکا دولت نشه غوړي خپل بور جوړ جوړ ک مشورتي بول راته خکارا ک په دره حساب باندې حکومت مجبور دي چې ورته جوړه کړي چې دنیا تاییده ده کسان مسول دي سولې کله چې پر اوګنده اعصاب سره بسونه د اډاما او پیدا کی او طرحه متفاوته طرحه مترشی دغه مسله یعنی پایلې ډیره زیات معنی استداص په نظر باندې سادات صاحب له حکومت سره د سیاسي عذاب د جورجیا د دغه یو طرحه رمنس کول پګړ باندې چې وکول سپرشټین رول باندې د غصول پروسه کې مسر یا داغه سره ول تر سره کړی چې هم ولسته د قبول واړوي هم وسلو طالبان ته د قبول واړوي او هم هم دغه ولسته او هم دغه حکومت د قبول واړ څټول کې د لایس کوم لار 4 څخه کې د 2 پګړ باندې دغه یو پلان را منست کړی موږ تاسو دا وکیل صاحب ډیر شه خبره موخه ډیره شه بس اسې اسې موضوعات چې مثلا د خلکو د دیني ریګي چې وای د وکیل صاحب د ډیر خبره وک د افغانستان ولست لريختیا د نړیوال لري چې د پات خلکو ورته لريختیاوي مونږ سره امریکایان په چل کې دي مونږ سره روسان په چل کې دي مونږ سره پاکستانيان په پا چل کې دي حتی چینایان چې چی ځان به غرض بولي آغوی هم په چالش کې دي زکه چې دلته راغی تجارتی سرمایه‌ګزاري وک او اوس په خې استليدي منتظر دي چې د افغانان وضعیت څنګه کیږي دا هوډدي قرارداد خوسته ارکل چې شروعو بیا د ی خپل قرارداد تطبیقی کناډیا او هم سا پايز بیا د افغانان په مسله باندې دوی مداخله کول اما متاسفانه دوی خپل ګټه یې نه چې وایي رازه دا جنگ د مصیبت د مور ترانسی امریکایان د آغوی تم یو دوه اخطاره ورکړه چې سنگيان مسله بیا ژوندکیږي ځان په دې مسله باندې داخله وای ما د افغانان سم خلکو احتیاط ته ضرورت لري باید دوی ته امدا چې په امریکا کې خلکو په حکومت باندې انتقاد کوي پر ترامب باندې انتقاد کوي په فرانسې باندې د رئیس جمهور باندې انتقاد کوي په امریکا او اروپا باندې خلکو انتقاد دلته کوي انتقاد کوي چې کا پېشنهات کوي یو یو غختنه کوي باید د ویسلر سي امدا چې مثلا رئیس جمهور ته عذاب سياسي جوړول دا آسان کړ دی پنجسو کال د منګو وخت رښوې دي 10% د منګو جمعیت د منځ ناتلې دي یعنی 3 میلیونه کسان چې د سیاسي عذاب شکل اخیستې دي چې منګو په سیاست کې بعد مدني حرکت وکو یعنی سیاسي خبره وکړو د توپک پزای د ټانک پزای د توپ پزای د قلم او د کاغز او د زبې خبره وسی دا خبره څوک کوي دا بازګر نسی کولای دا نجار نسی کولای دا کسبه کار نسی کولای د افغانستان ښځې سیاسي قضیه دي سیاسی عذاب کا خدی کا بد دی کټاونا دی کټاون دی دومره تجربه پیدا کړی دی چې د دوی په ولایت کې د دوی په منطقه کې د دوی بوزون کې د سمت کې څنګه سول راشي ما مخ کې دونه وسول چم د سیاسی عذاب د خپل ګټو خاطر بنید خپل کورنی د خوندې ټوب خاطر بنید دغه امتیاز لا سره ول د خپل استفاده کوي خو ګوري چې مونږ غواړو امدا خبره صحیح ده منو چې مثلا مشکلات تستا پدې مشكلاتوباندې مونږه دا نظر واچو چې د دوی کوم شخصي امتیازات کې غوړی هغه مطرحي هغه شخصي امتیازات نېمنو هغه وختونه چې د دوی په ګټه د دوی د دو کورنې په ګټه کې دي هغه به مونږ نه منو ولوس ورسره نه مني اما د ملی منافع په خاطر چې سیاسي اعذاب تر حل لري وړاندیز لري غوړی چې دلته مشكلات حل شي او دا تجربه لري د دې مسایل باندې د دې تجربه نو ول استفادہ ونه کو مشکلات دلتا د دې چې مونږ او وطن کې دومره بهرنۍ مداخله پکېښته چې حتی ټایيناتو کې چې مثلا بور ټاین کېږي باید په کوم میاته یې تاس <تصفح> مونږ هغه کسان باید دلته توظيف کو اول خو د سولې شورا د دولت نمائندګۍ کې لکه چې طوفان صاحب دا خبره وکړه چې مثلا د بور ټاکل نو سولې علي شورا څه معنا لري د کوم خانه دا, دا به غرض کساندی د دې مول خانه ټاکل شوې دي ناخه دولت له خانه ما شخصي د دولت له خانه ټاکل شوی دي د دې په معنا چې دوی عالم دي دوی با تجربه دي دوی توانه دي د دې لپاره چې سولې راوړي <تصفح> نو همدا په خاطر دلته یو یو موضوع هسته چې سولې عالی شورا دي نو د سولې عالی شورا کړنه بررسي شي ک دوی ناتوان دي ک دوی نسې کولای ک دوی ظرفیت نه لري نو دې په دې باندې یو چلیپاو کې چې تاسو ناکام شئ تاسو لاړ شئ یو نهاد خپل ځای کې دي وسالور د شولایاتو کې دوی د دفتر نمایندګی لري میلیون هاو ډالر په دې باندې سرمایه‌ګزاري شوهي دي مصرف شوهي دي دوی تر هل لري نظر لري برنامه لري پرګرام لري ولایاتو کې د خلکو سره خبره کوي ټوله مسال دوی جوړ کړي دي بیا یو بل تر هدا شورا باندې اعتراض لخوا ناراضي ده بل خلک ناراضي دلته ودانسکی چي دا تر هبا داني شي دا شي څو چې په دې طرح باندې مونږ کار کوو د مونږ عمر خو په دې باندې خلاصو چې مونږ ټول موضوعات طرح برنامه جوړو کله د عملي کوو د دولت وخت نو په خلاصو دریمیاسته پاتې وو دریمیاسته نورم وزندې د ژوندۍ مثلا د شپک میسته په شپک میسته کې مونږ انتخاباته رسې جمهوریکو مونږ د دې بحران نتیجې انتخاباته پارلماني اعلانو مونږ صلح راوړو مونګه دی اقتصادي بحران چې اوس په یو یو د پالیسي عذاب یو د غس مسوریت راټوې چې ولله سمور باندې قنات ورکې دوی کومه بارخ کې ډیر موثریت درلودلې په تیر کې چې وځوي بلخره غوړ د سول په برخ کې بیا خپل موثریت شکارا کوي دا څه فکر وکړه چې موثریت هغه وخت پیدا کیږي چې یو چاته چانس ورکی فرصت ورکی ارزښ ورکی امکانات ورکی کله چې د عذاب سیاسي پاسه اخیستې دي <متحدث> چې د عذاب ناتوان دي د عذاب کار <متحدث> نه دي کړی دا داخلي جنگو کله درلودې دا داخلي جنگو کې دوی لاس درلود د سلام مهمات ځای رسوال دوی خو کارخانې درلودې د یو چابخونه ندرل د یو خدای پیسې تمبیل اول توکي کول خو تبي ده چې دلته لاسونه استا دي د توروله په خاطر د دې د تضیف اول په خاطر سیاسي عذاب دومره مسر دي چې کا یو سیاسي اس وغړي نن شرایط ورته مسايدوسي د حکومت هم کول چې مخونيسي او خارجانه مخونيسي هغه اشخاص افراد مدني ټولنه او بعض نهادونه چې په دوی باندې تنخیت کوي دوی نيسي کولای چې د عقل یو جماعت کخل کو ټولګي دره من نن ساده څې به سره د ډاکټر صاحب ستاس په نظر باندې ولسم شر تیر ورځ ویل چې دغه یو څلور نه غواړي وسلول طالبان سره چې پغه کې حکومت بلخره لمنځه ولاړ شي او موقته اداره برامنه چې وسنو شرایط او وسنو احساس وخت ته تاسو متوجي اس سره واندي ارزونه متسه د دې برخه کې په دې برخه کې به له شک چې حکومت خپل دریز لري او د افغانستان خلک له حکومت سره مشغي دي د پدې برخه کې حکومت یو پکیج د طالبان لپاره د کابل په کانفرنس کې هر ارخیس تکمیل شوی او په نسبی ډول منل شوی یو پکیج وړاندې کی. په غو برخه کې هم د اساسي قانون د تعدیل مسله ده. چاغه د وایستان د قوانینو پر اساس د لوی جرګه پر بلورو سره په کیج یو پاغه کې به قانون تعدیل کیږي. ان په ټوله دنیا کې په هر هیات کې قانون وخت او واخ سره هغه تعدیل پیدا کړی دی اساسی قانون دلته هم باید اساسی قانون تعدیل شي او پاږی کې طالبان او د وایسان ټوله نظامی مخالفین هغه باید په دې ولسواکی په دغه کې راسي برخه واخلی سولز مجرمان دي سولز مجل لپاره اولیت مګر سول په دې قیمت نه چې مجل سونه دي وټرل سي او طالبان ته دي تسلیم سو یې د پاکستان ته 701 یيران ته تسلیم <سؤال> سو. دا <سؤال> سولنه د افغان حکومت له پرمایمه او تر د منلو وړ د نو لستاو نو لسم شو. دا اوسنی موافقه چې کیر د امریکا لوري هم د د لاس تهړلو په معنا باندې ده. نه تر دا اوس د قضاوات نو څوک ولاي چې د لاس د تهړلو په معنا باندې ده. خو له طالبان سره په خبرو کې پرمختګ سویدي د امریکای متحده ایالات په دې برخه کې اخپل نهایی حد چې یو حکومت په شمول کاهيان تر هداسي چې له طالبانو سره لمړی وخت کې دوی بنديان وري لاسي بي اي یو ني لپاره طالبانو <سؤال> خلاص خوربني لاسي بیا هم شرک لار مېړوبني د طالبانو د بنديان د لیکول ورسته چې طالبان دويونی لپاره ور بندیلاند کی او بیا لغه ورسته امریکان د وټول محلويشتي لانس او لغه ورسته بیا د درومیاش لپاره بیا طالبانو ور بندیلاند کی او په دې برخه درومیاشت کې په مؤقت حکومت باندې مؤقت حکومت باندې خبري وسی او په کې ټوله اړخونه وسنجول سی اغه برخه کې بیا مشکل ولې سوچی د غوایسان د اساسي قانون پر اساس باندې د ولوس واکۍ او انساني او بشري ارزښتونو په پا پام سره مجدلتي اصول ولرو کاهيان لا جليتخه کار واخیستلسی طالبان په خپل ما بیند کې اغه موانع موجود دي د سولم خلېفت کې اغه شخصیتونه ډلی او استخباراتي کړي چې طالبان منځ کې موجود دي د سولم خلېفت کې کاغه طالبان د سولې لپاره اغه له منځه یونسیا او افغان حکومت په مانس کې زمي خوندونهسته دلته مسته حکومت باید هغه وایي کله چې هغه ورکه په دې درې میاشت کې موقت حکومت کې ته نتیجې ته ورسیږي هغه ورست تا بیا تاکني وسی او د اساسي قانون تادل هم په موقت اداره کې وسی دا به تر ده به تر ده لیکن یو مسله پدی کې مهمه پدی کې وا مهمه ده چې دا, دا, دا سنس خدای نکرده چې موږ په دې برخه کې عجلہ وکړو او د طالبانو یا د ځنی فشارونو پر ځان باندې ومانو او په نتیجې کې نظام رنګسی او بل اخر دلته بیا کورنی جنګونه شروع شي خو په دې برخه کې باید موږ خپل د ولسواکۍ اړړيچ مپیل کړي د هغه باید روان ووسی د ولسمشیز انتخابات باید ووسی او موږ باید یو قانونمند دا اداره په واکه ولرو کاحیانه بیا د دې قانونمند دا هداري سره چې د افغانستان د خلکو اساس ټوب کی طالبانو سره مذاکرات کوي کاغه په موقته حکومت باندې دغه کیږي یا په یو بل چوکاټ کې موجوده تاثیره نتیجې ترسيږي د منو لوړده بل خبر ده سیاسي ګوندونو مسله بیا تېسدل تیاد کړل په سیاسي ګوندونو په برخې کې راځمه چې هم د طالبان د ګوندونو للاس پیدا سيوي دي دا ټوله بدبختي د دوی د لاسه دي دا اوس مقاومت د قانون په مقابل کې دوی د لاسه دي ز ز دوی د لاسه کلیل یم دا طالبان سره موجود وای چې طالبانو لیکوت به ستو ولبرته لدو سر خبره څوبې Taliban تاکتیک کید دوی سره خبري نه کوي غواړي چې Taliban په تاکتیکي لحاظ نظام کمزوري کې دوی سره خبري نه کوي نه ښینی دوی سره بل خبر ورکوم د ولوس واکې د چنګښ لپاره سیاسي ګوندنه ټولو زیات اهمیت لري خو دې چې شرط چې هغه ګوندنه قومي ګوندنه نيي هغه د کورني ګوندنه نيي هغه د یو فرد ګوند نيي هغه په ټولو افغانستان کې باید د غړې ولري هغه یو شبرنامه ولري هغه د روشن فکری یو شطر حل دی هغه د سولې طرحه ولې دي بل خبر زد سیاسي ګوندونو د تکو وای مشورتي بورد سره طرحه ست طرحه خوده منی وای مشوره مشوره خو ست سره کوي دی وای چې په دې بوت کې دی ولې زنیم ناويسته دي د وخت ته دی دا ولس داخله په جندانه ته دی په بوت کې راول دی جګنه لري کدي بوت کې را نويستي بیا سوایي زما طرحه نه منل کیږي زما سره مشوره نه کیږي و زلمه خو هم مشوره درس ور وسو هم دي تره منل کیږي چې چې د افغانستان پر وضعیتونو باندې به معاملې کیږي ته واضی په واک نه په دی بوت کې نه تنو ځان په خطر کې ویني ټول عمر د افغانستان خلک وګړو ولود نظام تا د غوړ سر مخامخ کړي دي په داتلو دا سنول نونس کلونه کې چې موږ یو یو لسواک نظام او کوین نظام نه دی پیدا کړي د امدي ګوندونو چې د کورنۍ یو قوم پر سر معاملې کید مذهب په نوم باندې کیږي او او و و و و و با باندل... چی... او د زونو افراد خپل جیبونو خپل سرمایه لپاره کار باندل... کوي دا غوندونه نه دي اسي تجارتی په دفترونه دي ډیر زیاتمانه اغلب حق تو سیساس په نظر باندې کوم لار چارس خووس حکومت استفاده کولای شي چې همدا غزبونو مزان تورګټ کی اولدي سر پګټ باندې دا قصي او طرح جوړ کړی چې بلخه راوصلوال طالبان راسه په افغانستان کې یو سرسري سولته لا رهوارس خلمړی تر ټول په زوایمات کې ورور وای لچی د سولې شورا صلاحيت نه لري بورډ ولې جوړ ساوي ما هم وویل چې د سولې شورا د وحشت او د بیر په خاطر نن موږ تاسو اعتماد د لاس ور کړی دی هیڅ یو پر بل اعتماد نه سمونې دی کړی او بلته هیڅ چا د چا لاس نه دی نیولې هیڅ چا دی وتر ته خدمت نه دی کړی بل چې ترني ځنښ کولې هر یو په یو ګوند پوري تړلې هغه ګوند په یو سیاست فوري لوړ تړلې دی کله سولې د پاره څنګه د سوي دي پدي مو غاړي بندي سي ولسمه شر خپل هلي ځني ډيري خړي دي ولسمه شر د الله لري پرانستلې دي ولسمه شر تر تر مديني شریفه کې مو د اسلامي نړي د علماو ملاتړ د ځانکه جنگ دلته په افغانستان کې د اسلام د شريعت څخه ناروائي اعلان کوي په زموږه ستاسو په خپل ناستو کې او قدم په قدم مختزو د صلح رنهسته خلک خوشبني دي څنګه چې زما د نیفه اعلی په اطراف کې دا مخالفی نو د شتو سره زناست زما مسله هم قابلیت و په دې خطرباندی اوس دوی بحثونه کوي چې مور ستړي یو یو دوی د یوې مور په دو لپ کې وجلسوي یو دوی په طالب کې وجلسوي او د دوارد خو او جنازه راځي په یوې ادري کې پټیږي نو په دې خطرباندی قدم په قدم مخبر سول روان یو هر څوک چې سول راوړي خو سول دراوي زنه وایم چې څوک راوړي د خلیل زاد ا ګډون پدی پروسی کې نیک اقدام دی پدې راستو کې چې دای کښینه کده طالب بس اورکښینه کده دولته سرکښینه دا نیک اقدام دی که پدې کې پاکستان یو خبره په خوله کې چې زه در سرهایم او په ځړ کې راته تور دی دا خبره اله تاثر لري لا انسانان امیدوار کې ژوندې سولتہ مو ژوا یو چې کدا بوردم جوړ سوي دی یوازې د دې د پار نه دی جوړ سوي دی چې هغه په خلاف کې د سویلې د شورا دی او یا په خلاف کې د سیاسي ګوندونو دی یا په خلاف کې د دولت د هغه بور دی چې مشوري وکړي په مابین کې وي هم به د سویلې د شورا سره مشوره کوي همبد المخالفینو سره همبد حکومت سره مشوره کوي همبد سیاسی عذاب سره مشوره کوي خو زما په نظر د ازمايو نظر و چې دا بورد باید غټوي پر دې بوله څو نفر اکتفا و نسی موږ ته ساده کسان لرو چې نن په دا مجلس کې یو سپین ژری حاجی صاحب د فراده ولادت زیره ورکوای چې کا دا پي پلان پروژه را سپیاده س نو دغه ولایتونو خلک بلاس په کار سي نو ډېر سہولت مابين تر اس نن خلک يوي خبره ته تجديده دا نسوموي له چې صلح اتمان راځي سبا او دا نسوموي له چې ناراضي صلح خبره راځي خامہ خبره راځي خو دوام بلري حکومت به داسې طرح جوړوي کپاول قدم کې سیاستمداران يا احزاب سياسي نهسته خلارې به ورته خلاصي یتمن کله چې پارلمان وکیل صاحبان خفه دي چې څه مر سره مشوره نه د سوې خوب په لږ تعداد وکیلانو چې کڅوک وایي چې دغه وکیل صاحب دغه کار کړی دی د ډیرو زیات څخه خلک ګلمند شي هیڅ ودی ولستنه د کړي خو قدم په قدم ولسمشر مخته نه به سیاسي اذاب ساتي نه به مدني ټولنې پاتې نه به د پارلمان وکیل صاحبان پاتې خداتړې قدم پر قدم مخبر اول به د اوربند شروع کو چې موږ تاسو اوربند څنګه راوستایو نا لکه هغه واره وربن چم دی غوامتږي و ام د سلاو سره ګډ وڅرکه دغه طرح جوړیږي او دا کار به امکان لري ان شاء الله هتنوبکې ډیر مننه خا درمن لیدونکو لاند واکفالم او بیرته راګرځم به همشرغه لکه زیکر احساس په نظر باندې کوم لار چارس حکومت کوي خسته لسترسو دولس هغه کسان یا هغه متنفذین چې پرشتن دول باندې دولس د ناتړ د ځان سره لاره په دغه پروسس کې شامل کی او دواړه طرفونه حکومت او طالبان په ګډه باندې د دغه استازو له لوري او ګډ توافق ته ورسېږي په افغانستان کې دایمي سولته لاره ورسې ګور سیاسی پلان ک دغه پایله وسې یا پایله پایل داوستی چه خالق اکنون خالق چنین خلک خالق دین با باندې نفوس لري با عادی خالقبان این فوس دولت سریع و شي او د دولت او قدرت او سیطرت او سپای داکی اگم سول را یعنی طالب تزیف ش... کیجی پیام شکل سر مون هم نظامی جنگ او هم سیاسی و اجتماعی اجتماعی ارکاتون لازم دهی چه مون خالق دولت قاطع تشویق دولت اقرشی او نظامي مرستیم دا خلکای شي دولت اورکی حکومت اورکی او د طالب نه فاصله ونیسي دا دمسره زمو پګاته خو مګر په افغانستان کې سلور کټګوري طالبان شمولیت لري یو افغاني طالبان دي چاګم پوسو ګروپو سو ګروپو کې وشل شي دي د ملا یعقوب ګروپ د د احبت الله دی ابل مناسبه دی د اقاني صاحب دی څ چې تر او تخریباتي کې یم دغه طالب کای یقانی کای بیا دایش دای سپواسته باندې مسؤلیت اخلي سلوغ زرات وطني طالبان درو اته زرات الله زره پاکستاني طالبان درو کوم کسان هیڅ په پاکستان کې تېدی دي او په افغانستان کې فعال دي ٹی ٹی پی دي جیش محمد دي سر ګروپونه دي مختلف بل ګروپ منطقې تروريستان دي شغله ازبکستان تروريستان دي اوغرد اټرستان ات دی تاجکستاني ترستان دي دی. او غوډم درته خپل منافع لري په امریکا کې د سول پاکل پا باندې واحد نظر نشته کانګرس ځانته نظر لري پینتاګون ځانته نظر لري کاخس وایټ هاوس ځانته غل لري سپينه سپينه ما، مانی او وزارت خارجه ځانته نظر لري غوډم د سول پاکل پا باندې ټوريزم داش اول قائد سره واحد نظر نشته بله د واحد نظرونه موجودیت سمره د سور په روسي باندې اغيز شند لاسي بعد اغيز یعنی افغانستان خلک په واک لري کوم ابتکارول ورو طالبات قناعت ور کوچې د پاکستان خاطر موجنګيغه خوريجان مره راوغه وطن کې خپل کورمه خرابه او کويشي چې سولر راوړو مګر دنیا دیت ترورست وای مثلا پاکستان فدرالي روسي فدراتي حکومت پخپل اجنډا کې پخپل طرحه کې پخپل سیاسيت خارجی کې طالب ته تورېست وایي او ځکه ایران پاتیم چې د توريست سره قمیزي ور کړی وو چې پښتني کې یوه بې تلویزیونه را کړی طالبان روسي ته دنیا د توريست په نظر غوري بله زه کوي چې بل کوم ولار چارس خوस्कार اخستلې سده حکومت لپاره حکومت سره کولی شي افغانان باید تلاش وکړي ک چې کتالب قناعت وکړي او ک چې افغانان د چا په توپاک پسې بکاگدي کنا مقاومت به ترين لاره ده چې پاکستان ته درس ورکوي بلباره ساده سپتا سو پلان ډول باندې پر حل لار چار باندې واسو کې حالا لاره خو موږ تاسو په دې پیغو چې امریکایان نوټو لاغه کسان چې مثلا د افغانستان په موضوعات باندې دخيل دي هغه په خپل معاملات باندې صادق ندي د افغانستان دولت ته ضرور ده چې د دې فرصت نه استفاده وکړي کده د سیاسي عذاب د لارنکې کده د بورډ د لارنکې د شورا علي د سولې د لارنکې کده مدني ټولنې د لارن د حل لار به دولت پیدا کي او ملت بس بے تفاوت به پاتې نشي ځکه چې د ملت هر بوج چې د هر فشار چې د هر مشکل چې د ملت باندې دي د سیاستونو یاد از مشران تو لا اولادونه خارج کړي دی. په دې باندې مونږ هم پیغو اعتراف کو چې دوی اغه مراد درد ولوس ویني دوی نه ویني نو دې هاله لاره د دې چې دولت زر تر زر عمل وکي او دومره وخت کوشي یا وخت ځای کوال یا سیړل یا دا سولې یعنی چی شي ته دوی کوم کتاب لیکي دې کوم مونوګرافي کوم شته چې خدای کوي کنا چې موږ څو لغور مخه مخ حرکت شروع کیچې د پدې باندې عمل وځي ډېر زیات مننسټوس لر اتسقدر موږ له دن کوله تازه خمننه وخت په 13 د تربیت شې چاريواله